بسم الله الرحمن الرحيم حامدا ومسليا ومسلما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كلا كلا دي انسان باندي سحر و جادوشي نو دي سحر و دي جادو مخي ما لكا دير مطلب دي چه مخي عمال خودلو انشاء الله والعزيز داغي سرب الله تعالى دي تا دير فدور كي چه سوك آغا كي خو په دې بسم الله کې یو آسان عمل چې کم بنده باندې سحر جادو شوی وي نو کده بسم الله الرحمن الرحیم 786 بار دای اولستلا بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحیم نو الله تعالی بد دې بسم الله په برکت باندې هغه سحر چې کم په دې باندې شوی دی الله تعالی باغه ختم کی ځان لدی په بدن کې یا د خپل بدن باندې چوف کی او بدیم اس کی دے سرب انشاء اللہ العزیز اللہ تعالیٰ دا دا آغا مسئلہ ختم کی دویم پدے بسم اللہ الرحمن الرحیم کے دتا بدا فیدم وی کچر د پا دغ تعداد باندے اولوستلا بسم اللہ الرحمن الرحیم 786 مرتبہ خط و جو سرا مخکی رستو تی درود شریف اولوستو درے زلا یا پینز زلا یا و زلا انشاء اللہ العزیز او دا دینا پس کم دعا اوستلا دا اللہ جل جلالہو با دا دا دعا ام قبول کی یو آسان عمل چې د بد نظر نه بنده پاغه باندې بچ کیږي کم ماشوم ته یا بد نظر یا لوی ته بد نظر سترګې چوتې مونږ الکه نظر شوي دي نو کدا بنده د نظر شوي وي یا د نظر کې دوه خطر وي او داسې ماشوم یا کس چې دی هغه د نظر شوي دا یا حفیظ لفظ د الله نومونو کې یا حفیظو دا نوم د الله تعالی ک بنده په یو وړو کې کاغذ باندې اولی کې او داغه ماشوم پاغه غاړه کې دا یا حفیظو دا نوم واچي نو ان شاء الله العزیز بد نظر به تنه لګی دی ماشوم ته دا بد نظر کیږي نه دا یا حفیظو دا د الله تعالی په نومونو کې یو نوم دی او ډیر مبارک نوم دی الله تعالی په دې باندې یعنی دې ماشوم ته به الله تعالی حفاظت ورکړي د بد نظر نه د قشانته کې یو کور کې جنکه وی اکثر مونږ ته دا بنده بعض کسان د ټلیفون په ذریعہ باندې وی یا بعض کسان داسې چې رجی زما کور کې لوریانې دي رشته و پسې ناراضي نو دا غي کفرس کا سورې احزاب اولی کې او دا په کم سورې کاغذ چې کې سورې احزاب اولی کې شراغون کې کاغذ او یو ډبی کې دا بند کې نو ان شاء الله العزیز چې سونه ماشومانې بالغ دی په دا کور کې او رشته و پسې ناراضي د دې سورې احزاب په دغه لیکلو سره او هغې کې ځان سره ساتلو سره انشاءالله دی پسې به الله رشته راولي او الله بوله ښځې کې رشته ورکړي دغه شانته کله کله بنده و یاره زه او د کېږم خو ماله خوب ناراضي نو که دی خوب وله نه ورځي نو دے دا ان اللہ و ما اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ان اللہ و ملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما دا آیات مبارک دی وای او د دینه پست درود شریف وای خط توجہ سره لک سات یعنی دو زل درې زل سلور زل پنځه زل سو زل دی درود شریف وای پزان باندې دی چوف کی ان شاء الله د تب پاسان باندې خوب راشی الله تعالی به یعنی مطلب دا چې لکه دا دې سره خوب د تراش بعض زنانه دا سیم وي چې خاوندانانې بد اخلاقی بد مزاجی او جګړې او سره ډېرې کوي نو اکثر دا زنانه پریشان ای چېر زما دا خاوند ما سره ډېرې جګړې کوي حالانکه ښځې ته ګناه نه په بعض خبرو کې خو خاوند بد اخلاق او بد مزاجی نو کور کې زنانه ډېر زیات هغې ته تکلیف وي نو هغې د درې سوه ځل یا باسیتو یا باسیتو دا دی اوی او بیا دی اوبو باندې دم کی اوب دی په دم کی بیا دی هغه خاون باندې اوس کی یا کدا سی د ډوډۍ یا بل د خوراک سیزوی هغه دی په دم کی خاون باندې دی خوري درې روزه پورې دا عمل کول پکار دی 300 مرتبه یا باسیتو لفظ ان شاء الله د خاون هغه بد اخلاقی بد مزاجی دا به الله تعالی ختم کی او کور کې به الله تعالی دیتا حالات ټیک کې همیشه د پاره به ان شاء الله الله تعالی اخلاق ډیر بهترین اخلاق
گناہونہ انسان دیر زیاد کی دا دے وجنا یو گناہ ختم دو دا پارا استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. حدیث مبارک کی راغلی چھ کم بندہ بستر باندی سملی او دا دریز لوی استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ, نو اللہ پاک بدد ټول گناہونہ کدا سمندر دا زگ برابر وی غب اللہ تعالی معاف کی, کدا خوڑ دا شگو برابر وی اللہ بے معاف کی, کدا اونو دا پانو برابر وی اللہ تعالی بے معاف کی, کہ پا دنیا کی دا روز سمرا تیری شوی دا دے برابر وی اللہ بے معاف کی. گناہونا خود سر دا صغیرہ گناہونا ام اللہ معاف کی, او چھ کبیرہ نا توبہ باسی او پخپلو شرطونو برابر, نو انشاءاللہ اللہ بے کبیرہ گناہونا معاف کی. اللہ تعالی دی زمونگا استاسو دا ٹولو گناہ معاف کی, او اللہ دی منگتا پا دے عمل کلو توفیق راگی. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین.